بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه user defined data type enum مختلف programming example وکتل. یو دوه درې example مونږ further پی ګورو د students د مختلف request په بیس باندې چې student request کی چې سره یو څو example په نور وکړه چې مونږ ته نورم clear شي. دلته مونږ یو user defined data type د choice په نامه باندې د enum data type د enum nature ولا enumerated data type choice create کړلو. په اخ کې مختلف قسم اپریشن مونږ اډ کړل، مطلب ایډیشن، سبټریکشن، ملټیپلیکیشن، کدا سي ډیویژن پکې تاسو اډ کوم ټیک ته. او دلته چې کوم فرست ایډیشن دی، ایډیشن ته مونږ اساین کړل 1. اوس دلته مونږ په مین فنکشن کې دننه د چوایس ټایپ ویریبل د دغه یوز کو. نو مونږ دلته چې وکړو د انټیجر ټایپ یو ویریبل هم کریټ کړلو ch. خو بیا مونږ دلته میسج ورکړو چې انټر کا چوایس 1 د اډ د پاره، 2 د سبټریکشن د پاره او 3 د ملټیپلیکیشن د پاره. په دغه ch ویریبل کې به یا 1 انټر کیږي یا به 2 انټر کیږي یا به 3 انټر کیږي. اوس په مونږ چې وکړو مونږ به د چوایس ټایپ یو ویریبل کریټ کو سی، او دغه کې به مونږ چې وکړو ډاینامیکلی چې کوم نمبر انټر شوی ا نمبر کنورژن به وکړو، ټایپ کاسټینګ به وکړو. نو دلته په ch کې به مونږ سره یو نمبر وي د انټیجر ټایپ 1 2 3. نو دا به مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته ټایپ کاسټینګ وکړو، ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ به وکړو. مطلب دا چې که 1 وي نو 8 ته کنورټ کا، که 2 وي سب ته کنورټ کا، که 3 وي ملټیپلیکیشن ته کنورټ کا. بیا به دلته کمپیریزن وکړي، که مونږ سره په دغه سی کې اډ راغلی وي نو دا به د اډ سره کمپیریزن شي. نو دلته به مونږ سره چې شي ایډیشن اپریشن، که مونږ سره فار ایگزامپل په دغه سی کې سب نو دلته به شي سبټریکشن، کدا کې مونږ سره ام یو ملټیپلیکیشن نو ملټیپلیکیشن به وشي. دا به مونږ کمپایل کو، کمپایلیشن کې که څه ایرر وي ایرر به وښیي، که ایرر نه وي یا مونږ سره به ایگزیکیوټیبل کوډ راشي. دا به زه چې کوم دا به زه رن کم، چې رن مې کړل نو ماته یې یو ویلیو انټر کړه. فار ایگزامپل ما 1 انټر کړلو، چې 1 مې انټر کړلو نو دلته تاسو کتای شو چې راولو ایډیشن سلیکټډ. دا پروګرام زه ریرن کوم. فار ایگزامپل دلته ما چې وکړو دلته ما 3 سلیکټ کړو، انټر مې کړلو نو دلته کتای شو په 3 باندې مونږ سره اپریشن ملټیپلیکیشن دی ملټیپلیکیشن. نو نورمالي د 1 2 3 دلته چې کوم مونږ انټر کوو 1 یا 2 یا 3 دغه مونږ سره چې کیږي چې کله انټر شي په دغه ch ویریبل کې راشي. د دغه ch ویریبل د دغه انټیجر ټایپ ویریبل مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چوایس ته ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ وکړلو، کنورژن هم وکړلو، مطلب نمبر مونږ لیبل ته کنورټ کړلو، او دا مونږ د دغه چوایس ټایپ ویریبل کې اساین کړلو. بیا د دلته مونږ کمپیریزن وکړلو چې د کوم سره ایمیج خوړلو ماغه مونږ چیک کړلو، ایگزیکیوټ کړلو ما لاین اف سټیټمنټ. نو دا مونږ د چوایس ډاینامیکلی که مونږ وغواړو چې مونږ یو نمبر انټر کو، یخ نمبر په بیس باندې مونږ اپریشن ډیسایډ کو چې مونږ سره به ایډیشن کیږي، سبټریکشن به کیږي یا ملټیپلیکیشن به کیږي. نو د یوزر انپوټ سره مونږ د انم چې کوم ډیټا ټایپ ته کنډیشنلی د سټیټمنټ په ایگزیکیوشن کې مونږ دا څرنګه یوز کولای شو. نو هوپفلی تاسو ته په دغه پروګرام باندې د انم ډیټا ټایپ یو بل یوز کیس مطلب تاسو ته کلیر شوی. جزاک الله خیر.